ستانه شمزار ستانه لوګې ستانه قربان شاهده په داسې وخت کې ته د حق کوي اذان شاهده تا قام خبر کړو په خپل ګټه په تاوان شاهده او منم چې یې په فلسفه د باچا خان شاهده نو ته په وطن کې لګېدلي سره ورونه ستایې ته په وطن کې لګېدلي سره ورونه ستایې او ته شهیدان ستایې چې کله سره ګلونه ستایې او ستا د خالونو قصې هیرې دي داغونه ستایې او ته یتیمان ستایې د پیغلو عزتونه ستایې او منم چې تا ته د وطن تصویر نیمګړی ښکاري منم چې تا ته د وطن تصویر نیمګړی ښکاري تا ته د غم په ژرنده دل د قام وګړی ښکاري او خو دې ظالمانو ته دا قام اوبو راوړی ښکاري او زه خو چې ګورم هر سړي ته د ګور مړی ښکاري او دا خو منمه چې دې قام له آزاد خیال پکار دی دا خو منمه چې دې قام له آزاد خیال پکار دی خو د خپل قام پر رهبرانو باندې سوال پکار دی دلته د چا وینه خرڅیږي چا له مال پکار دی او نور ظالمانو ته د جوج ماجوج دیوال پکار دی او دلته بې انصافه د انصاف په مرۍ غلي دي دلته بې انصافه د انصاف په مرۍ غلي دي څوک چې غلا ډاکې کوي هغه خلک ښاغلي دي او موږ ته که خپل تش په دروغه چا ویلي دي نو منګه په هغو خلکو د تنوي نشیندلې دي نو غم مې د قام خلکو ته په سر باندې بار شوی دی غم مې د قام خلکو ته په سر باندې بار شوی دی او دلته خو په حق ویلو خلک په دار شوی دی او اوس خو لوی وړوکی د هر څه نه خبر شوی دی او مار اوس د پاړو د اجازې نه بهر شوی دی او دلته غلا ډاکې کوه مزې کوه نشې کوه دلته غلا ډاکې کوه مزې کوه نشې کوه خلک په ظلمونه کوي ته یې تماشې کوه او حق ته به حق نه وایي روجې نیسه سجدې کوه او یا لکه بېجالې مرغۍ ډکو باندې شپې کوه او خورشید وایي هله به زما د زړګي داغ جوړ شي چې د وطن د شاړو دشتو نه مې باغ جوړ شي چغو کریکو او فریاد میں جہان رنگ چغو کریکو او فریاد میں جہان رنگ اے ہے چرته د ستړي ژوند راحتا او په مونږ څه کوي د حسن سوداګرې مونږ بدرنګه بې هنره بې دولته غزل ویما خو د غزل نه مخکې یو دوه شعرونه چې دلته امن غوښته او مینه کول کفر دلته چرته محبت کې د سړیا او مونږ د خپل ښه سړیتوب د لاسه غر کیو ژوند په لوی منافقت کې د سړیا غزل دی چې ستا غضب نظر به پې حملې وهلې زما حساس زړه خو به خامخا لمبې وهلې او خبره داسې و چې مونږ به په چا ناز کولو مسله دا و مونږ له هغه خلکو خپې وهلې او دا اوس چې دوی ورته بارود راوړي او بمونه راوړي ما به په دې غرو کې رباب شپېلۍ رمې وهلې او یاران ماران نه وې او مینې بې غرضه نه وې مونږ به ولې خپلو زړونو ته تالې وهلې او شاید یو کېده نه وګوره څه حال دی څه پې کېږي ګنې نو مونږ خو دې خلکو ته نارې وهلې او د ورځې مونږ سره په ټیټ سر غمرازي کوله د شپې به یې موږ له د کورونو دروازې وهلې او د سترګو وړاندې مې پښتون قام ډوبېده احسانه ما ورته چغې د دریاب له کنارې وهلې او یو ټپیزه چې د خوشحال د تورې شرنګ شي د پښتون امن مینه ننګ شي چې د غیرت په رنګ کې رنګ شي نه به کارغه د باز د جنگ شي نه به کمسل د اصیل د جواب شي نه ډېره مننه مخته دې سم ګورمه
بیا زړه له غم ګورمه او کوم به وي سیوا ښکلی یار او حرم ګورمه ستا صورت او ستا وجود چرته چې زم ګورمه زړه له غنم رنګه او نس له غنم ګورمه خوی د کاڼي څنګه وي خوی د صنم ګورمه خپل غمونه واخله لږ زور د علم ګورمه او مرمه چې د خپل هلال سترګو کې نم ګورمه یو غزل بل ویمه چې ستا د ظلمونو انتها له صدباب راځي ستا د ظلمونو انتها له صدباب راځي څوک خو راځي دا چې نارې د انقلاب راځي نو چې قیمت د یو پښتون به $100 لګي چې به زمونږ د سرونو څه حساب راځي او ژوند به مې دا وي چې سرکار ته به لکۍ وهمه بیا به زما د بچو لاسو له کتاب راځي زمونږ د خولو نه یې نوړۍ اخیستې هېرې کړئ په زنده‌باد شئ زمونږ کلي ته جناب راځي او هلاله زه د چا په مړاو سترګو نه تېروځم بخونه ډېر خو ماله چل د انتخاب راځي چې مې ستا د محبت خبره وکړه زاهدانو له لجبې هویزان کړم دا خو ښه وه چې مې خپل احساس ژوندی و چې زه د محبت په لار روان کړم ما په خصوصي توګه د شاهد صاحب دپاره کلام لیکلی دی چې د ځوانانو سرلښکره شاهد خانه د ځوانانو سرلښکره شاهد خانه د منظور په شانتې نره شاهد خانه او په دې درستې پښتونخوا داسې راخور شي په دې درستې پښتونخوا داسې راخور شي پړقېدونکی لکه نمره شاهد خانه او حوصله کلکه مضبوطه درته غواړم حوصله کلکه مضبوطه درته غواړم د ظالم مخې ته غره شاهد خانه او په ژوندونې دې دا سر چرته ټیټ مشه په ژوندونې دې دا سر چرته ټیټ مشه سر دې اوسه همیش بره شاهد خانه او چې دې سترګې د ظالم سترګو کې ورکړې شاهد صاحب چې د سترګې د ظالم سترګو کې ورکړي حق به راوړې د ډېر بره شاهد خانه او موږ ځوانان به دې همیش په شا ولاړ یو موږ ځوانان به دې همیش په شا ولاړ یو د حقوقو تر سنګره شاهد خانه او ستا په څنګ کې او د قام په وکالت کې ستا په څنګ کې او د قام په وکالت کې موږ تېروتي یو د سره شاهد خانه خلکو نظر کې ناخبره د حالاتو یمه خلکو نظر کې ناخبره د حالاتو یمه سندرې ډېرې مې زده دي خو اواز نه لرم او کلام د سره شریکوم چې د ځان د پاره ښه بلها محنت کوي لګیا دي د قام سره ښه خوږ منافقت کوي لګیا دي او د کومو خلکو خولې چې د خپل قام په وینو سرې دي هم دغه خلک تمه د جنت کوي لګیا دي او بل کلام د سره شریکوم چې زه خو حیران یم خپل ایمان یو سړی څنګه خرڅوي چې مسلمان وي مسلمان یو سړی څنګه خرڅوي او دې موجوده حالاتو داسې را معلومه کړه چې دې موجوده حالاتو داسې را معلومه کړه چې د آخرت ګټه په شیطان یو سړی څنګه خرڅوي او چې هر واکدار زمونږ د امن داویدار ګڼي ځان چې هر واکدار زمونږ د امن داویدار ګڼي ځان بیا د دې خوارو لس ځوانان یو سړی څنګه خرڅوي او دا د نااهلو مشرۍ کې د غربت له وجې دا د نااهلو مشرۍ کې د غربت له وجې ګنۍ نو غوښې د خپل ځان یو سړی څنګه خرڅوي او مونږ امن غواړو مونږ ټول امن پسند یو سیبه مونږ امن غواړو مونږ ټول امن پسند یو سیبه بیا مو په کلي کې بمان یو سړی څنګه خرڅوي او ته نه خبرې لا بټواله تا ته پته نشته وینه راشه چې انسان یو سړی څنګه خرڅوي ډېره مننه دلته په ساز او په سندره جنگ دی دلته په ساز او په سندره جنگ دی د ژوند کولو په خبره جنگ دی دلته په ساز او په سندره جنگ دی د ژوند کولو په خبره جنگ دی او په ضد د دې به مونږ رڼا خورو په ضد د دې به مونږ رڼا خورو کنې نو دا خو تر معاشره جنگ دی په ضد د دې به مونږ رڼا خورو کنې نو دا خو تر معاشره جنگ دی دغه یو څو شعرونه به سره نور دغه کوم چې استاد راتلو
په انتظار یاره ستا د راتلو په انتظار یاره ژوندون مې ټول شو خوار و زار یاره ستا د راتلو په انتظار یاره ژوندون مې ټول شو خوار و زار یاره خدای دې ساته تل د ازار یاره او مونږ دې ترې نه دی چا بازار یاره خدای دې ساته تل د ازار یاره مونږ دې ترې نه دی چا بازار یاره زړه کې مې اوس یې ورته زه د مینې زړه کې مې اوس یې ورته زه د مینې کولی نه شم اظهار یاره یو خوا لمبي دې رانه تاو د غربت فادي صاحب یو خوا لمبي دې رانه تاو د غربت بل خوا د مینې سور انګار یاره یو خوا لمبي دې رانه تاو د غربت بل خوا د مینې سور انګار یاره په سرو لبانو کې د رنګ د ګلاب او د مړو سترګو د خمار یاره په سرو لبانو کې د رنګ د ګلاب او د مړو سترګو د خمار یاره ما ته یې اور کړلو زما ژوندون دا تا چې کړی دی سینګار یاره ما ته یې اور کړلو زما ژوندون دا تا چې کړی دی سینګار یاره او ستا د ښایست په دنیا اور بل شه تایر یې کړو په زړه بیمار یاره ډېره چې د یار د جدایۍ غم پرې انبار شي که د غر عمره سړی وي خو بیمار شي که دا سره له باندې ما ته راپرزو کړل نو خزان ژوندون به بیرته مې بهار شي او غنم رنګه په موده پس درله راغلم مخ راواړوه چې زړه مې لږ قرار شي غنم رنګه په موده پس درله راغلم مخ راواړوه چې زړه مې لږ قرار شي حق ګویۍ دلته بلا ځوانۍ کړې خاورې نن حق ووایي سبا له بیا په دار شي او شاهد صاحب ته ډالۍ دی چې تورمخی وي نو دلته د سرکار شي چې منظور شي نو په ورځ دوه کې غدار شي چې تورمخی وي نو دلته د سرکار شي چې منظور شي نو په ورځ دوه کې غدار شي د غریب سړی یاران نه وي ظاهره پیسې وګټه نو هر څوک به دیار شي هر وخت یادېږي راته یار چېرته کې راشه که نه هر وخت یادېږي راته یار چېرته کې راشه که نه زړه مې دی تا پسې بیمار چېرته کې راشه که نه او سحر ماښام چې زما خواله به پې ته راتللې هر وخت کې څارم هاغه لار چېرته کې راشه که نه سحر ماښام چې زما خواله به پې ته راتللې هر وخت کې څارم هاغه لار چېرته کې راشه که نه او تا ته حیران یم چې ستا سبا به کله راځي هلال صاحب تا ته حیران یم چې ستا سبا به کله راځي خدای رسولمه نه دلدار چېرته کې راشه که نه او قسم په خدای لیونی کېږم ماربازه یاره د زړه دنیا مې شوه تار تار چېرته کې راشه که نه وایي تصویر دې اور ته اچومه بس دی تصویر دې اور ته اچومه بس دی نوره دې زړه نه هېرومه بس دی که زړه دې نه وي نو صفا ووایه هسې دې ولې تنګومه بس دی که زړه دې نه وي نو صفا ووایه هسې دې ولې تنګومه بس دی وایه تر څو به خوله ګنډلې ساتم زغم به تر کومې تېرومه بس دی وایه تر څو به خوله ګنډلې ساتم غم به تر کومې تېرومه بس دی اربازه تا د یارۍ مزې لڼ کو سترګې نو څه ته غړومه بس دی او ته چېرته اوسې لیونی درپسې یمه یاره ته چېرته اوسې لیونی درپسې یمه یاره ځان به اخر وژنم چې داسې سګرټ څکمه یاره او څه په خندا یې راته وویل چې بل مې یار کو څه په خندا یې راته وویل دا پرېږدمه یاره ډېره مننه یغه نمرنګه پیرنګې د ځانه مه جوړوه یغه نمرنګه پیرنګې د ځانه مه جوړوه ګل چې پیدا یې نو ازغې د ځانه مه جوړوه او چې خپل عزت ته دې د ځانه ازمرې جوړ کړې نو بیا د بل عزت ته سپی د ځانه مه جوړوه چې خپل عزت ته دې د ځانه ازمرې جوړ کړې نو بیا د بل عزت ته سپی د ځانه مه جوړوه او زیړ مازدیګر شه چې مین درته کوي انتظار خپه خپه خړما خامې د ځانه مه جوړوه او په سره پښتو کې مکړه پوهه ای سړیه موږ ته د افلاطون مامان وسې د ځانه مه جوړوه په سره پښتو کې مکړه پوهه ای سړیه موږ ته د افلاطون مامان وسې د ځانه مه جوړوه او فلسفې پرې د خلک پوهه په ساده وینا کړه انوره هسې لیونی د ځانه مه جوړوه انوره هسې لیونی د ځانه مه جوړوه یو غزل دغه لږ فرمایش کوي چې د مخامخ صفت وروستو غیبت کړي دغه دوست په ویده اصل نه کچا چې د مخامخ صفت وروستو غیبت کړي دغه دوست په ویده اصل نه کچا وې صاحبه کوي ناورې نو ماوره نن یو څو خبرې کومه ښې سوچا او لکه سپی به په کوڅه کې په غپاوي او خان خو پرېږده خطرناک وي چمچا لکه سپی به په کوڅه کې په غپاوي خان خو پرېږده خطرناک وي چمچا
او ملنګ بې غیرته یار په مثل د اجړا دی اجړا چرته ټینګولی شي مورچا مننه بې غیرته یار په مثل د اجړا دی اجړا چرته ټینګولی شي مورچا وې یارانو اوس مې ځکه تپوس نه کړي بند کړي مې په یار باندې خرچا او ای انور هسې نه چې هلته ګیر شي دا ملګری صفا وې سفرچا شاهد صاحب زما خواله په ورونو به راتلو زما خواله په ورونو به راتلو بس جانانو په جنګونو به راتلو او یو سړی راله په ډېره موده پس سم په ډېرو منتونو به راتلو یو سړی راله په ډېره موده پس سم په ډېرو منتونو به راتلو او ملنګ صاحب یو سړی چې مې دیدن ته ولیواله خپې لاسکې په لاسونو به راتلو یو سړی چې مې دیدن ته ولیواله خپې لاسکې په لاسونو به راتلو یو سړی زما دپاره له ډېر لرې ښه په لوړو لوړو غرونو به راتلو او ستا ارمان دغې ګودر ته هره ورځ د دیدن په امیدونو به راتلو د نمیر غوندې مې کېده په ور باندې خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې د نمیر غوندې مې کېده په ور باندې خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې ټول بدل مې سراسر په ورستي شي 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 چې زما د قصد ته بل چاته خاندي خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې چې زما د قصد ته بل چاته خاندي خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې د نمیر غوندې مې کېده په ور باندې خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې ما خپل زړه درته ساندان غوندې نیولی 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 ته چې څومره ستم کې کوه په وړاندې خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې ته چې څومره ستم کې کوه په وړاندې خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې ستا ظلمونو ستمونو مې دا حال کو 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 خپل پردي او لوی واړه راپورې خاندي خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې د نمیر غوندې مې کېده په ور باندې خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې مستانه تور خان بستا په تمه ناست وي مستانه تور خان بستا په تمه ناست یم دا مې لوز د پښتو دا مې ایمان دی خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې د نمیر غوندې مې کېده په ور باندې خو راوګوره یو خسته بڼو لاندې خره معلومه ده چې ولې او پسه خوږېږي خره معلومه ده چې ولې او پسه خوږېږي چې چېرته لاړ شمه په تا پسې مې زړه خوږېږي د خدای دپاره د راتلو وعدې دې مه ماتوه د خدای دپاره د راتلو وعدې دې مه ماتوه په انتظار او شوګیرو زما لې مه خوږېږي او ځوانان په جنګ کې په میدان کې خپل سرونه مات کی ځوانان په جنګ کې په میدان کې خپل سرونه مات کی په منډو ترړو او په لوبو کې واړه خوږېږي دا انتها د محبت که د نفرت انتها دا انتها د محبت که د نفرت انتها د دې خیره لا پوره نه وي چې هغه خوږېږي او پوره ورځ ستاسو په خدمت کې په ځان نه پوهېږم
پوره ورځ تاسو په خدمت کې په ځان نه پوهېږم ماښام چې راشم وجود مې ټوله شپه خوږېږي او دلسوز خو دغې فکر وخوړو چې څه به کېږي دلسوز خو دغې فکر وخوړو چې څه به کېږي تش په جانان ویل هم د جانان خوله خوږېږي ستا په خوا کې به څوک څنګ ودشي ها ستا په خوا کې به څوک څنګ ودشي ها په رڼا کې به څوک څنګ ودشي ها ستا په خوا کې به څوک څنګ ودشي ها په رڼا کې به څوک څنګ ودشي ها د مټیزې دنیا غم را سره مل دی د مټیزې دنیا غم را سره مل دی په حیا کې به څوک څنګ ودشي ها او کیفیت مې غریو نیولی دی همیشه کیفیت مې غریو نیولی دی همیشه په جاړه کې به څوک څنګ ودشي ها او دوه درې شیونه نور دي چې ژوند د خپلې برخې اور ته مې راکاږي ژوند د خپلې برخې اور ته مې راکاږي زه سکون غواړم دی شور ته مې راکاږي د ارمان په جنازه کې ورته پروت یم ژوندی مړی یم ګور ته مې راکاږي د ارمان په جنازه کې ورته پروت یم ژوندی مړی یم ګور ته مې راکاږي او شعر دی چې د جومات او میخانې منځ کې اوسېږم مفتي صاحب د جومات او میخانې منځ کې اوسېږم خو په خپل فضل خپل کور ته مې راکاږي او دغه آخري دوه درې شعرونه یم چې زمونږ په زړونو کې ارمان اوسي درمان څه کوي زمونږ په زړونو کې ارمان اوسي درمان څه کوي زمونږ نورې قصې ډېرې دي جانان څه کوي او د خېټې غم مې په سر ایښی دی وزګار نه یم په چا چې خپل غمونه ډېر شي په جهان څه کوي او همیش چې رانه شي د قام په خیر ښېګړه باندې همیش چې رانه شي د قام په خیر ښېګړه باندې حیران یم دی به په دې دومره غټ غټ ځان څه کوي ډېره خپلو به تل وهل د خپلو خپلولو حقونه په مخ د ځمکې مشري ځکه پردو ونیوه بابره نه و صداقت په محبت کې زمونږ دنیا د چا وه چې د چا نه واغو ونیوه انګار د نفرتونو یې بلیږي په سینو کې نه پاتې شوه پښتو نه محبت په پښتنو کې افسوس چې ارمانی په خپلو وینو لمبېدلي ښایسته ښایسته ځوانان خاورو لځي په دشمنو کې او یا مري زرې زرې پوټي پوټي د دماکونه یا ټول عمر بندي وي بندیوان په زولنو کې په خپله پرې کوي چې خپلې خپې او خپل لاسونه یادېږي به ضرور په دهشتګردو لیونو کې په خپله پرې کوي چې خپلې خپې او خپل لاسونه یادېږي به ضرور په دهشتګردو لیونو کې ظلمو سره وځي اوس پښتنې پیغلې سرتورې د حال سره په جنګ په جلوسونو په درنو کې نا اهله د یو بل په بېعزتۍ کې عزت ګوري سپکېږي به چې سپک وي نه درنېږي په درنو کې په دین اسلام مینو هم دنیا له غاړه ورکړه لړزېږي د مالونو اولادونو په فتنو کې بابره پښتنو کړلې پښتو له پښتۍ ماتې بابره پښتنو کړلې پښتو له پښتۍ ماتې رسوای کړه پښتو په نورو ژبو مورنو کې رسوای کړه پښتو په نورو ژبو مورنو کې تا د ښایست ګلونه ډېر دي جولی مې تنګ که زه به کم ټولومه خپل څه شعرونه دي دغه روماني شعرونه دي چې دا چې سترګې د لالیه تکې سرې دي دا چې سترګې د لالیه تکې سرې دي جوړې بیا دې چېرته کړي څه نشي دي ستا د غېږې خوشبويي د اننګو خوند ستا د غېږې خوشبويي د اننګو خوند راته یاد اوس هم یار هغه لمحې دي په یوه مچکه هېڅ هم نه کمیږي خو بس هسې جوړې کړي د قصې دي ما ته حق زما د تیر انتظار راکړه درته پاتې مې یاري څو بوسې دي په کمره کې د سګرټ لوګي ګډېږي او په زړه کې مې بې شمېره تلوسې دي دا چې ما سره د هر سړي لانجې دي اوس هم نښې مې په جیب کې د هغې دي دا چې ما سره د هر سړي لانجې دي اوس هم نښې مې په جیب کې د هغې دي د وسیم د زړه د درد څوک خبر دي خو بس هر سړی دا وایي چې مزې دي